ویر اوس وزور باندې خطونه ټول زما، ټوکړې ټوکړې که هغه تصویرونه ټول زما. اوس نه درځم په لاس درله زما ساده لالیا، اوس وباسه زړګي نه د خیالونه ټول زما. تقدیر زمونږ لارې کړي جدا، منزل جدا کړه، هېرې مې وعدې هغه لوظونه ټول زما. زما د لاسو نښې به د لا غم زیاتوي، ګزار د جندي مینځ ته کړه څیزونه ټول زما. نه ته شولې زما او نه زه ستا ورسېدم، افسوس دی چې په برخه د بل چا ورسېدم. جانانه زړه که صبر جړېدو نه څه جوړېږي، اوس مه خوره د زړه غوښې کړېدو نه څه جوړېږي. ها پاسه جامې وڅنډه دا څه دې په ځان کړي، په خاورو کې د اوس د لوغړېدو نه څه جوړېږي. راټول سرې ګریوان که سرببرې لیونیا، په سر د خاورو شګو بادېدو نه څه جوړېږي. اوبه چې ورخ نه تېرې شي واپس کله جاروزي، اوس نور د خیال پټال د زنګېدو نه څه جوړېږي. کیسه نیمګړې پاتې شوه زمونږ د محبت، اوس جاړه که خندېږو دغه دی زمونږ قسمت. اوس ما د رسمونو پیکړې خپو کې پرتې دي، اوس پاتې رارده ښکلې خوږې خوږې کوڅې دي. اوس ما که یادوې دغه بستا که مکلتوب وي، زما او ستا ترمنځ د ختمې ټولې سلسلې دي. اوس غم مه کوه، غم به دې برباده زندګي کړي. اوس ډاډ ورکه زړګي له ډېرې سختې مرحلې دي. اوس هېرې که، اوس هېرې که، اوس هېرې که لالیا، له تا سره چې ما په ابتدا کړې وعدې وي. اسانه دومره چرته ده، ډېر ګران یو ځای کېدل دي. زمونږ یو ځای کېدل ځمکه اسمان یو ځای کېدل دي. سپرلی که همیشه و خزانونه به څه کول، مدام که خوشحالي و خفګانونو به څه کول. په ګل بدله ستا هره خبره خو لالیا، که ژوند وي ټوله ګټه تاوانونو به څه کول. مین زړه د کابو که وارخطا نشه جانانه، که ژوند وي مینه مینه نفرتونو به څه کول. هر څوک خو تر منزله پورې نشي رسېدلی، دې لار د محبت کې تکلیفونو به څه کول. نو هر انسان که شولې تر منزله رسېدلی، فرهاد به ماتو اخر خپل سر په تیشې ولي. ما به درته وی چې جدا کېږو څه غم وکړه، تر عمره د یو بل ځنې ویلېږو څه غم وکړه. دا اوس چې څنګه یو ځای یو، داسې بیا به یو ځای نه شو. ورکېږو او ورکېږو بس ورکېږو څه غم وکړه. ما وی هسې نه دا دیدن زمونږ اخري شي، بیا هر وخت به یو بل پسې کړېږو څه غم وکړه. ما وی چې غمازان لارو کې ځای په ځای ولاړ وي، تر څو پورې پټ پټ به میلاویږو څه غم وکړه. هم هغه وشو یاره چې د څه نه یېرېدمه، تا ننګ را باندې ونه که او زه د بل چا شومه. ما وی زما او ستا به یو وړوکې غوندې کور وي، بس یو به زه او ته یو، خوشحالي به لور په لور وي. ما وی د دنیاګۍ د پابندۍ نه به آزاد یو، بیا نه د چا پیغور او نه د چا به ظلم زور وي. ما وی په سور پالنګ کې به ستا غېږ کې په خندا یم، دانه وانه اوربل به دې په مخ باندې راخور وي. ما وی چې ته زما شې او زه ستا شم لالیا، نو دا زخمي زخمي زړونه زمونږه به ټکور وي. ما غاړه ایښودلې تا سره ټولو سختو ته، پاتې که خبره وه نو صرف ستا راتلو ته. ای زما سرتوره لیونیه در نظمه، دا لیک ته د تقدیر چې دا ښایسته کلی پرېږدمه. زه ستا دپاره مړه یم، ما په مړو باندې حساب کا. زه ډېره لرې ځمه ستا د کلي ستا د چمه، اوس ډېر که د ارمان لاسونه ومروړې نو څه پرې. زه داسې د وختونو په پنجره کې ګیره شومه، لاس راکه در نظم کیسه زمونږ شوه تمامه. پتلو کې درته دا یوه خبره زه کومه،
بسم الله صفه مینه هم د کاڼي نه سنگینه ده بسم الله صفه مینه د ګلاب نه هم نیازبینه ده مینا زماوي نصیب د بل شي الله دې واخلا بے وفا یارا داسې څوک نه کړي په محبت کې څنګه چې تا